بسم الله الرحمن الرحیم. د ریډیو وطن اف ام 90.3 د خبرونه کیسه به درته وایم. ډېر خوږو درنو اوریدونکو، د خپل کوربه سید عادل لاړه خدمت او خلوص نه ډک نه کې احترامات او سلامونه قبول او منظور کړئ. هیله ده چې روغ جوړ او خوشاله وئ. د ژوند د هر یو رنګ نه به خوندونه او مزې ښه په نر او په ډاډه زړګي باندې اخلئ. ګرانو قدرمنو اوریدونکو، لکه څنګه چې تاسو ته پته را معلومه ده تاسو دا خبره چې د هر اتوار په ورځ یعنې د پیر په شپه باندې موږ راځو او ستاسو سره کیسه به درته وایم کې نوې کیسه شریکو، نوې کیسې راوړو ستاسو دپاره او هغه ستاسو سره د هوا په چپو باندې د اف ام 90.3 وطن ریډیو نه ستاسو سره شریکو. په تاسو باندې دغه خوشبویانې دغه ګلونه په تاسو درشیندو. نن هم زموږ سره کیسه لکه د تیر ځل په شان هم کیسه موجود ده او هغه کیسه ده کومه چې په تیرو دوه خپرونو کې موږ دوه ټوکه تاسو ته وړاندې کوو. د هغې څه لږه حصه نن به هم ستاسو سره شریکوو انشاءالله تعالی چې نن به دا کیسه ختمه شي. کیسه د ادم خان او درخانۍ ده. کیسه به درته وایم، به هم تاسو به اورئ او د دې ښکلا او ځلا هم تاسو یې، ځکه چې په 0937551221 باندې به د دې کیسه د ختمېدو نه پس تاسو مینه ستاسو محبتونه به پکې شاملو. راځئ چې اول کیسه ته غوږ شو چې کیسه یې څومره پاتې ده او بیا د هغې نه پس تاسو کالونه او ورسره موسیقي دا هم د دې خپرونې ښکلا برخه ده. راځئ چې کیسه ته غوږ شو چې ادم خان او درخانۍ کیسه موږ کوم ځای پرېښې وه. موږ خو کیسه هغه ځای پرېښې وه کله چې ادم خان او هغه میرو هغوی د ملنګۍ په جامه کې لاړل او بیا هغه باغ کې ناست و. هغه باغ نه بیا درخانۍ ورته په کړکۍ کې جړل او هلته چې کوم نه ادم خان ورته جړل او دې کې پایوې راغی چې دا نظاره یې ولیده نو هغه حیران دریان شو. بیا په دې باندې هغه سوچ وکړو چېرې دا خو مېلمانه دي، نه یې شړلی شم او نه یې رټلی شم او دا مناسب هم نه ده چې مېلمانه مې راغلي دي او دا زه شړم. نو بیا څه چلو شو، دا دې کې بیا ادم خان دې کور ته رالل. په دغه ځای باندې موږ کیسه پرېښې وه چې ادم خان واپس کور ته راغی او بیا ډېر پریشان و. نو اوس په دریم ټوک د دې ځای نه شروع کوو چې دوی کله کور ته رالل او درخو نه زړه صبر نه شو او بیا هم دغه شان د بلار او رونو عزیزانو یې د یو بل سره مشورې وکړې چې اوس ادم خان له څه بندوبست په کار دی د واده چې دی له واده وکړو چې د درخو نه یا د درخانۍ نه بلې شي. نو یوه ګلناز نومې جینۍ وه چې په یوسفزو کې ډېره ښایسته یادېدله. بیرو ته یې وویل چې دی بوځه که چېرې هغې خوښه شوه نو موږ به ورله وغواړو، واده به ورله وکړو. بیرو څه په هیلو بانو په چل ټګی په څه روان کو. ادم خان روان کو هم په هغه شان د فقیرۍ په جامو کې روان کو، هغه جامې یې اغوستې وې. د ګلناز یې کوڅې نه بوتلو او بیرو ور وټاکو چې خیر راوړئ خدای مو باخه. ګلناز کاسه له دانو را ډکه کړه او ولې یې راوړه. بیرو ورته ووایي چې ګوره خان دا خو درخانۍ نه کمه نه ده، ته وګوره ورته څومره ښایسته ده. ادم خان یو سوړ اسویلی وکړو. څنګه اسویلی وکړو؟ ویلې چې که د تمام جهان جونې راټولې شي که نه د بیرو د درخانۍ د نوک سره بیا برابر نه کړم. ګلناز چې واورېده ډېره خفه شوه او ویلې چې درخو د ادم خان په یارانه او په تختونو سره مشهوره ده او که نه وي نو داسې ښځې شته چې درخو به یې څوک په ویښته هم وانخلي. بیرو ورته ووایي چې ګلنازې موږ ستا په طلب راغلي یو. دی ورته ووایي چې اوس وخت لږ دی، دا ځای د ودرېدو او د خبرو اترو نه دی. تاسو ملنګان یې او تاسو چل وکئ چې د هغه بوډۍ کور ته لاړ شئ، یو لرې ځای ورته وښودو لکه ویلې چې ورځئ هغه به ستاسو مېلمستیا تیاره کړي او زه به هم شپېله درشم. دوی د یو بوډۍ کره لاړل او چې شپه شوه ګلناز یې مور ته وایي چې زه بیبي څه جوړه شاید نه یم او دلته شور دی، زوږ دی او ټول غوږونه مې سم خوري، نو زه به که ستا خوښه وي نو زه به ماما کره سملمه. مور ورته وایي چې ورځه بچیه چې دلته شور دی او ستا طبیعت خراب دی نو ماما کره ځه. مور یې ورسره ویځه کړله او چې دوی کره د کوره ووتل نو ګلناز یې د هغې ته وایي هغه ویځې ته ویلې چې ورځه خپل کار کوه، ما د ماما کور په خپله هم لیدلی دی. ویځه ترې را روانه شوه او دا لاړه او دا نیغه د بوډۍ کره لاړه. هغه ځای ادم خان او بیرو ناست وو، یو بل سره ګپ شپ لګو. خو ادم خان په ګلناز هېڅ پروا ونه کړه. ګلناز
له قهره بېرته را روانه شوه غوسه شوه که چې لکه زه دومره رالم او تاسو ما ته اړو څه ونوي چې په خیر راغلې یا ستړي مه شي یا کښېنه یا ودرېږه یا ځه نو بیرو ورته وایي چې ادم خانه دا مناسب نه و چې موږ د دې مېلمانیو ورسره قبر وکړو داسې چل دی چې ورشه راوایړوه راویګرځوه ادم خان ورته وایي چې ځه بیرو ته ورشه رایوله بیرو ورپسې لاړو ورته یې وایي چې بیبي ګلنازي راوګرځه ادم خان نه پوهېږي هر څه له خولې وباسي راځه ګوډه را واپس شه ګلنازي ورته ویل چې زلمیه داسې نه ده چې موږ باندې خپل ځانونه سیوا دي خو ما ویل چې سړي دي مېلمانه دي راغلي دي مجلس به ورسره وکړم که نه وي ما ته خو داسې ښکاري لکه د چا ورور وي بیا ادم خان هم ورپسې راووته ګلنازه یې راوګرځوله چې زه راځه خفه کېږم چې دننه راغلل بیرو وویل چې بوډایه بی که څه دې پخ کړي وي راوړه چې وخورو له لوږې نه مو زړونه وچاودل د خدای نیکبختي زاره مو چاوده شا به زر راوړه بوډا یې زر بس غله وښکله او دوی سره درې واړه وخوړله ښه په مړی یې وخوړله چې خوراک اوزګار شو نو ګلنازه پاتې شوله او دوی ترېنه هم شپه کې رخصت شو کلي ته روان شو چې له کلي ووتل موسم ډېر د یخنی و مطلب لکه دسمبر میاشت به واخلو ساړه ډېر و د دسمبر میاشت ونه خو لکه هسې زه یم چې مطلب د دسمبر لکه ډېر یخني په دسمبر او جنورۍ کې که نه دغه میاشت پتې والو کلي ته روان شو چې له کلي ووتل موسم د یخنۍ و ډېر ساړه یعنې یخني ډېره وه ادم خان غمونو له طاقته پرېستلی و کمزوری کړی و د درخوانۍ غمونو یخنۍ پې غربه شوه ناجوړه شو چې کور ته ورورسېدو څو ورځې رنځور پروت په کټ کې جوړ زر تر زره مړ شو اوس چې درخانۍ خبر شي نو هغه به لکه د شیرینۍ مخ او سر نه وهي چې وای ادم خانه زه دې فرهاده زه دې چاته پرېښودم وایه به ادم خانه راپاسه که نه وایه ادم خانه ما خو هسې ګپ لګوه زه ستا د مینې څه خبر وم یا ادم خان دا چغې به نه والې هغه ښه د سړي سینې مالکه او په باغ کې اوس ګرځي راګرځي ګلونه ټولوي او څه وایي او ګلونه شوکوي او وایي زما په سترګو ورته ګورئ چې یار ښایسته دی که رب زه لیونی کړم او دا لیونی ګرځه د کلمو زه چې ډاډه در باندې یم او چې لیونی شي په دې راشه دا لیوني د ملک چا شړلي دینه او نن چې مې راشي ښکلی شنه زه به کومه نازو ادا او جوړ په دې کې ورپسې دغه ورله دا نوکره چې کومه هغې سره چې کومه وینځه وه هغه ورپسې راوته وی چې یدرخانه خبر خو نه که نه ادم خان مړ دی جوړ بس دا و د لاس ګلونه په لاس کې پاتې شو د جولای ګلونه په جولای کې پاتې شو په ولاړه دې ساه وخته او एकदम را پرېوته انا لله و انا الیه راجعون درخانه چې کمدنو هم وفات شوه او ادم خان هم وفات شو درخانه چې دا خبر واورېده نو بس په هغه ځای باندې مړه شوه دې پره چې پایوې خبر شو پایو خان خبر شو راغې دای ته ویل چې دا څنګه چلو څنګه کیسه وه ما خبر کا هغې ورته ویل چې هغه وینځه راله ورته یې وی چې ادم خان مړ دی جوړ بس په ځای ولوېده او مړه شوه هغه هم داسې سر کته کړو داسې وڅنډه چې اوهو ډېر زیات خفه شو ویې ویل چې رښتوني عاشقانو او ما پې هسې زور زیاتی ورباندې کوو پس له هغې د ادم خان د ښخولو سمبالې هلته کېدو او د درخانۍ تیارې دلته کېدو او دستور د دوی دا و چې په کال کې 6 میاشتې به دوی د سیند په غاړه اوسېدل او دغه وخت چې دوی مړه کېدل کډې یې د سیند په غاړه وې نو قبرونه یې ورته د زړې مېرې لاندې او د مصري باندې د پاسه او د میرې په کناره د سیند په غاړه وکنستل دواړه یې ښخ کړل مګر د ادم خان سره د یو سړي لونګی په قبر کې پاتې شوه له مولا یې پوښتنه وکړه چې مولانا صاحب
مونږ قبر وکړو نو دې بل ملګري لونګی پاتې شو د هغه ورته بلکل اجازت ته ورشئ قبر ولټوئ راوي باسئ چې قبر یې وسپړدو نو څه ګوري چې درخانۍ او ادمخان دواړه پکې پراته دي د پایوي عزیزانو دنګ ورغلل او راویښ کړل او بیا یې ښخه کړه بیا د غوسې نه په درېیمه ورځ چې میټاخیلو کته بیا د ادم خان سره په قبر کې درخانۍ پرته ده د پایوي عزیزانو د ادم خان په عزیزانو دعوا وکړه یعنې د خون دعوا یې وکړه چې دا دوی وژلې ده مولا سره لاړل چې شریعت کتاب کې وګوري چې د دې څه حال دی څه چل وکړو لکه مولا حکم وکړو چې که ادم خان د درخانۍ قبر ته ورغلی وي خو میټاخیل ملامت دي او که نه چې درخانۍ ورغلی وي نو د دوی هېڅ تقصیر نشته اگر که شرعي حکم نو لیکن د مولا صاحب مطلب دا جګړه ختمول جګړه ختمه شوه هر څوک سره په قرار شو او کیسه لاړه ختمه شوه درېیم ټوک هم ختم شو اوس په یو وړه شان دماغ لم د دغې نه پس په ستاسو مینه ستاسو محبتونه په 0937 55 12 21 باندې چې کوم راځي هغه به پکې شریکو راځئ چې واخلو یو وړه شان دمه دمې نه پس په بیا راځم چېرته به هم نه ځئ خپل وطن ریډیو او خپل کوربه سید عادل سره به اوسئ او 0937 55 12 21 به یاد ساتئ خو د دې وړې شان دمې نه پس ګرانو قدرمنو لیدونکو یو وارې بیا ستاسو کوربه سید عادل تاسو ته وایي هرکلی غږ دی د وطن راډیو اف ام 90.8 او خپرونه ده کیسه به درته وایم کې تاسو د ادم خان او درخانۍ درېیمه حصه واورېده یعنې کې د هغوی هغه کیسه په دریو ټوکونو کې نن سرته ورسېده ادم خان او درخانۍ وفات شو اوس په راځو ستاسو مینې ستاسو محبتونو طرف ته نو ګورم چې زموږ سره په 0937 55 12 21 باندې لومبنی کالر څوک دی او څه به ویل غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جی خوږه خور مې څوک ته او د کوم ځای نه ده بایجان لیلا خبرې کوم د بونیر نه لیلا د بونیر نه هرکلی راته وایو لیلا ډېر صحتمند تاسو به د خپل پروګرام کې هرکلی په خیر حالې وایم ډېره مننه خوشحاله اوسئ آباده اوسئ الله په الله نور هم ګرانه شي ډېره زیاته مننه بایجان څنګه یې ښه پروګرام سم ډېر زیات ښکلی دی کیسه دې واورېده بالکل درې واړه ټوکونه دې واورېدل درې واړه زه هر یوه کیسه اورم بایجان د دې نه مخکې کومه کیسه وه د ادم خان درخانۍ نه ادم خان درخانۍ نه هرېږت نه مانه چیرې ده حاتمتای یو که فرهاد شیرینی دغه له هغه مې ما اورېدلې وه ډېره مننه څه به ویل غواړې خپلو اورېدونکو ته به څه پیغام ورکول غواړې ټولو اورېدونکو ته سلامونه وه ډېره مننه جی وعلیکم السلام یو جهان مننه جی جی تاسو کوم سون پلی کو کنه وسو د خپل صحابه دا بیا دوباره بیا پلی کا طاهره کی او خاطر وایي ته سلامو او جبران بھائی ته او عمران بھائی ته ټولو ته سلام اوکې الله ډېره مننه جی وعلیکم السلام یو جهان مننه خورکۍ وه د بونیر نه لیلا نوم یې دی وایي چې تاسو چې کومه سندره پلی کړه د په مړو سترګو چې وګوري نو ډېر مې خرابوي دا ښکلي او د ثوابی وایي دا راته په اخره کې بیا ولګوه جبران صاحب ته عمران صاحب ته او خاطر جان صاحب ته سلامونه وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام وروره څنګه یې الحمدلله خیر خیریت ته د خیره سره دا خوږ ګلاب د کومې باغچې دی یاد خان خبرې کوم وروره څوک جی یاد یاد خان هرکلی راته وایو یاد خان پروګرام کې هرکلی وروره ښه یې شکر الحمدلله ډېر د الله په باران شته که نه باران یاره د باران نه خو نه یو خبر باران نه خبر تاسو د کوم ځای ناستې که نه د کوم ځای نه خبرې کوئ شیرګړ نه شیرګړ نه ماشاءالله ستاسو نه د اسخاکوټ ستاسو نه د اسخاکوټ څومره لرې دی اسخاکوټ زه ته مونږ ګرټیانې مونږ کار مار کومه بټوره راغلي وو ښه کار مار ښه دی د خیره ګزاره کوي ګزاره کېږي مړه کیسه دې واورېده خوښه دې شوه ډېره مهرباني چاته دوا سلام به لیږي که نه ټول ټیم ته سلام تا ته سپېشل سلام
ډېره مننه جي. وعلیکم السلام. ستا د مینې ستا د محبت یو جهان مننه. صحیح دی. په الله ګران شي. ورو زموږ سره د شیرګړ نه مزدورۍ له راغلی دی دلته شیرګړ ته او کیسه مې واورېده ډېره مې خوښه شوه. ډېره مننه ستاسو د مینې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. عادل صاحب څنګه راول؟ شکر الحمدلله. ممتاز باچا دی زما په خیال. جی نجمه سرتاج داود هوټل تخبه. سرتاج د تخبه ډېر داود هوټل تخبه. ښه جي ښه ښه. سهله وال د خیر دی. ټیک ټاک. کیسه دې واورېده که نه؟ ډېره ښکلې مې واورېده خو په دغه ځای کې ډېر خفخان راغی چې هغه پښتو متل دی په آخرت په جانان غواړم او په دې دنیا زورور نه راکوي. لکه دا خبر کې هغه په مړینو د یو بل نه جدا کوي. بالکل بالکل دا حقیقي مینه وه که نه. نن سبا خو بس مړه دا به و چې د پیو مجنونان دي. الو جی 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 هغه متل د پښتو مې درته وکړه که نه؟ جی جی خبر کې بیا کله یو ځای ټپه وه جي ټپه دې وکړه. په آخرت به لالې غواړم او په دې دنیا یې ظالمان نه راکوي. نو ټپه دې وکړه ډېره ښکلې ټپه دې وکړه د خیره سره. په دې دنیا دې په آخرت په جانان غواړم او په دې دنیا دې زورور نه راکوي. بس یا ظالمان یا زورور تقریبا دواړه یو شان دي. الحمدلله ستاسو دعاګانې دي. خجي به زما کوپران ته او نواب علي سواته او انور څوکیدار ته خصوصي سلام او جبران صاحب او دغه خاطر جان صاحب ته په واتساپ. ډېره مننه جي. وعلیکم السلام. ستاسو د ویني زموږ سره سرتاج ورور تخبیر او جبران صاحب ته خاطر جان صاحب ته او فواد صاحب ته سلامونه کړي. ډېره مننه ستاسو د ویني. ګورم چې زموږ سره بل ملګری څوک دی د هوا په چپو باندې. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورور مې څوک دی او احمد صاحب خبر کوم من فرض المعینه هرکلی راته وایو ستړي مشي راته وایو څنګه یې ښه طبیعت ته ښه دی جوړ یې؟ ډېره مننه. تاسو خیر بخیر یې؟ الحمدلله. کیسه دې واورېده که نه؟ کیسه خو مو درېیم قسط واورېدو جی خو ډېره مزېداره وه. دا درېیم قسط خو ما معلومات کړو چې دا ادم خان درخانۍ دا د دې بره بازدري نه و. د بره بازدري و خو په دې کیسه کې که تاسو ډوبي کې اورېدلي نو درخانۍ د بره بازدري وه او دغه چې کوم اوس وي چې یوسف خان ادم خان د کوزي بازدري و. دوی هلته و خو په یخنۍ کې کوم خواته دي؟ یاره که نو لږ صبر خو وکړه که نه. دوی بیا چې کوم دی نو شپږ میاشتې به دوی د ښکته راتلل د سوات نه ښکته راتلل د یخني به دوی دلته تېروله. نو دوی په دغه دوران کې دا رواج و چې کوم ځای به سړی مړ شي بس هلته کې به یې ښخو نو دوی دلته مړه شو که نه دلته د سیند په غاړه کوړي سره. نو بس هلته مصري بانډکۍ وله قبرونه وکنستل او بس هلته یې ښخ کړه. خو قبرونه به دې نه بونتي. صحیح به دلته مصري بانډکۍ دي ښه کوړي سره خوا کې دا پوسو کې مصري بانډه که نه مصري بانډې ته چې ورشي نو بیا به چې کوم دی د پته چې مې درته وختي څنګه وښیله د سیند په غاړه او د زړې میرې د لاندې او د مصري باندې د پاسه د میرې په کناره باندې قبرونه دي ښه او غټه د بیرې ونه پکې ولاړه ده. صحیح ده؟ ډېره مننه. ډېره مننه. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ورور ووایي چې زه خو دوه درې پیرې بازداري ته لاړم او سوات بازداري ته که نه خو قبرونه مې هلته پیدا نه کړل نو دلته دي قبرونه خو دلته کوړي سره دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګلاب د کوم ځای دی او د کومې باغچې دی؟ علي بګي سخاکوټ نه. سخاکوټ نه څوک؟ محمد حمزه. محمد حمزه. سخاکوټ کې بیا د کوم ځای؟ علي بګي نه. کوم کلي نه؟ علي بګي نه. علي کلي نه. ښه ښارکلی راته وایو ګلابه. بخیر علي. کیسه دې واورېده که نه؟ کیسه مې واورېده. خوښه دې شوه؟ څومره دې خوښه شوه؟ نو داسې 75% مې خوښه شوه. او که بعضې مینهوال داسې چې ورته اکثر وده شي که نه او چې وده شي بیا اکثر هغه موبایل ته هم څوک ماتي یا پلار پرې راشي یا پرې ورور راشي بس موبایل له کړس ورکوي واسې وایي ټوله شپه شړار لګېدلی دی او ته ترې وده شوی. او جی. وعلیکم السلام. ډېره مننه جي. کیسه یې واورېده ډېره خوښه شوه. د سخاکوټ نمایندګي وکړه ځکه چې د سخاکوټ نه د شیرګړ نمایندګي پکې ومو شوه د سخاکوټ علي کلي پکې ومو شوه درګۍ او ملکڼ لا پاتې دي. السلام علیکم.
دا بعضې مینهوال راتلل سوي سم د لیوانو هغه خوب د راتلو سره بیا تښتېدلي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی خوږ ورور مې څوک دی او د کوم کلي نه دی د خیره؟ سید عدیل بھائی د بنیر جوړ کلي نه اسیم ماما خبرې کوم. ماشاءالله ماشاءالله د بنیر جوړ کلي نه هرکلی راته وایي استادي مشي راته وایي ډېر لرې نه دی یاد کړي. ډېره زیاته مننه ډېر زیات خوشحاله شي ډېر ښکلی پروګرام دی وکړو او ډېره خوږه قصه یې راباندې پوره کړه ډېره خوشحاله شي. د شکر چې پوره شوه زما سره دا غم وایه سره چې ته د مرګې لرګې کي او د کیسې نیمګړې پاتې نه شي. امین امین. نو تاسو ښه الحمدلله. چاته دعا سلام لېږل به غواړې که نه؟ انشاءالله د خپل ټایمه پورې ودرما جبران بھائی ته او خاطر جان ته او فواد بھائی ته جمال جي ته ټول منیجمنټ ته زما طرف نه دعا سلام او مینهوالو ته سلام. ډېر زیات خوشحاله وو. وعلیکم السلام. ډېره زیاته مننه یو نړۍ مننه. 0937551221 باندې ستاسو مینه ستاسو محبتونه په ګڼ شمېر کې را روان دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. سید عدیل صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. او زما په خیال چې ممتاز باچا د تخبای نه راغی. ممتاز باچا د تخبای ګلبهار نه. سید عدیل صاحب څنګه کتاب واورېد او ډېر خوند یې وکړو. لکه هغه یو ټایم کې پکې زه څوک لاړم او دغه چې کله ورغی او ورې وړه به که نه وایي خیر راوړه خدای وبخښه په دغه وخت مې ډېر وخندل. ولې دې وخندل؟ په خیر پورې دې وخندل؟ او که نه ډېر په خوږ اواز ته وویل ونه خندا راله سید عدیل صاحب او که نه دا خو موږ راوړو ستاسو دپاره چې ستاسو په مخونو باندې دا مسکا راولو. بلکل. سید عدیل صاحب څنګه نور خیر دی که نه؟ شکر الحمدلله. ستاسو دعا ده. سید عدیل صاحب بس یو ریکویسټ دی کوم اخري کې چې د 2 منټه پاتې شي که نه خپل غزل لږ پلی کړه پېښور هغه دا دی په کیوشټ کې را سره پروت دی انشاءالله لګوم به یې که خیري. لازمي به ډېر زبردست غزل دی ورې لیکلی دی ډېر زبردست. ډېره مننه ستاسو د مینې ستاسو محبتونه په تاسو باندې خوږ لګي نو ځکه تاسو داسې خوږ دی. صحیح شو. ډېره مهرباني. بس خاطر جان صاحب ته سپیشل سلام. خاطر جان ته سلام. وعلیکم السلام. جی ډېره مننه یو جهان مننه. زموږ سره ممتاز باچا ورور تخبای نه او ډېرې خوږې خبرې وکړې د پښتنو په شان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سید عدیل څنګه؟ شکر الحمدلله خیر دی. څوک جي او د کوم ځای نه؟ تخبای نه هرکلی راته وایي خورو. الحمدلله خیر خیریت دی د خیره سره. کیسه به زما په خیال چې 3 واړه کیسټونه برابر شوي که نه؟ ما د خاطر بای د فرحات شي د میدان د خاورو مکوسي هغه زما په خیال تاسو هر پروګرام کې هم کال کوئ ورته. جی ډېره مننه ستاسو د مینې ستاسو د محبتونو یو جهان مننه. په دې چې نو ستا د اواز ډېر مزیدار دا ټکي د مزیدار وي کومې دا چې وي هغه درخانه لګیا او باغ کې ګلونو کې ګلونه شو کولو هغه دای وسره مې ګلونه شو کولو او د غلي غلي ځان سره لکه لګیا و که نه زما په سترګو ورته ګورئ چې یار ښایسته دی که رب زه لیونی کړمه. او جی نه خو هغه لګیا و که د هغې غټپې مې نه ته وي. په اخره کې ستاسو د غزل نه وي خبره غزل ستاسو جی جی بلکل دی هغه به پوه کړې انشاءالله کوشش کوم پروت دی را سره دا دی که خیري ښه او جی او بس هغه راته پلی کړه ډېر مزیدار دی. ډېره مننه جی او جهان مننه ستاسو. وعلیکم السلام. 0937551221 0937551221. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رور مې څوک دی او د کومې باغچې نه دی؟ زه ماسل خان ماسل یم د زوړ روشا تحصیل درګۍ. زوړ هیروشا تحصیل درګۍ ماسل خان ماسل صاحب ستړي مشي درته وایو هرکلی راته وایو. پروګرام مو بس اوس دغان کو موبایل پروګرام مې اورېدو ډېر مزیدار و کیسې مې وانه اورېدو ستا د خبرې ډېرې مزیدارې وې میرا شرنګ وله ورکړه. قصه د ادم خان او درخانۍ کیسه وه. هلو پروګرام ډېر ښکلې روان دی نرۍ نرۍ باران هم ورېږي ډېره غټه مزه کوي مونږ په ډیوټۍ ځای اختر صحیح راځرم دی هغه هم سلامونه کوي. ډېره مننه یو جهان مننه. او کیسه د ادم خان او درخانۍ کیسه وه او نن ختم هم شو او دواړه مړه شو پکې. بس ټیک شو چې بس مونږ ته منظور ده خو ستاسو دا خبرې مو خوښې شوې د دې د وجې مو پروګرام هم خوښ شو
او پروګرام ډېر په مینه مو وشو د شل منټې وشو چې پروګرام مو ولګو ډېر مزیدار پروګرام شو ډېره مننه جیو جهان مننه دغه شان ستاسو مینه چې راځي نو موږ به انشاءالله ښکلې کیسه ستاسو دپاره راوړو ډېره مهرباني ډېره مننه جیو جهان مننه د درګاه نمایندګي پکې ومشوه اوس پاتې چې کوم دی السلام علیکم زه بعضې مینهوالو راتلل سوي سم د لیوانو هغه خوب وي د راتلو سره بیا تښتېدلي وي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه الحمدلله بالکل ټیک ټاک د خیره سره پیدا دې زه په پوره نظام باندې چې بس تاسو سره ملاقات وکړم بس دا ملاقات نه دی لارې د ژوندو دې راغلي ملاقات نه کړه فیس ټو فیس کې سره ملاقات وکړو تاسو چې ډاکټر صاحب څنګه پروګرام وکړو که خپله پېژندګلو دې راسره کړو نور به م خوشحاله انشاءالله وابا خپله پېژندګلو که م راسره کړو نو دا مینهوال به م خوشحاله شي او زه به م خوشحاله شم د بازدارۍ نه لږ وټې ښکته ښه غاله انشاءالله وبشي که خیر ډېره مننه جیو جهان مننه ستاسو د مینه ستاسو مینه ده ګنې یقین وکړه دومره خصوصیات را کې نشته لکه را تاسو څومره بیانوئ انشاءالله تعالی که خیري به د زیارت پرست خدای ته راشه چې څه ټایم د زړه غواړي انشاءالله بالکل یم به که خیري په کوم دا خو د 0937551221 زمونږ د ټلیفون شمېره دلته سټوډیو نمبر دی زه وبهي زه تخبای ته چې راشي دلته سټوډیو کې میلاو شو زه دلته چینل کې به زه یم که خیر انشاءالله ډېره مننه جیو جهان مننه ستاسو د مینې 0937551221 او ګورم چې بل ملګری څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام خوږ ورور مې څوک دی او د کوم ځای نه دی د کوم کلي نه عبدالله جان کلي شمس الاسلام ښه عبدالله جان کلي نه هرکلی درته وایي شمس الحق صاحب څنګه یې الحمدلله ستاسو دواګانې کیسه مو واورېده که نه کیسه مو واورېده که نه کیسه مو واورېده بس موبایل مې چالو کړو او هغه شان بیمارۍ مو ښېګړه مې نه وشئ ادم خان درخاني کیسه دغه شوله بس هغه دواړه مړه شول پکې دې سره به لږ ښه شوی که نه د ادم خان درخانۍ کیسې سره لږه ګزاره به شوې دې سره که نه دي ادم خان ګزاره مې شوی خو ما چې رور ته مې رینګ وکړمه چې دا بوی چې دا بې وفا دی اوس یې مونږ سره بیا رابطه ونه کړه بېغوره شوی دی رانه که نه بېغوره نه مونږ ته پته ده ستاسو د مینې مونږ ته پته لګي دا په نیمه شپه چې دا کارونه راځي جی پروګرام خو ستاسو اورو ډېر تکلیف و په زړه مې ډېر سخته تکلیف دی الله دې خیر وکړي بس دعا راته کوو چې الله تعالی دې ستاسو را تکلیفونه لږ کړي او بس الله پاک یې کامیاب کړه خدای پاک یې دې بری درکړي الله دې عزتونه درکړي امین سره ستاسو ستاسو ټول ټیم باندې سلام جبران صاحب باندې ستاسو ټول باندې الله پاک مو شپه په خیر تېره کړي مونږ ته هم دواګانې کړي ښه وعلیکم السلام ډېره مننه خامخا به راته دعا کوو ستاسو موږ په نیمه شپه یادوي په دې نیمه شپه راته موږ دعا کوو چې الله تعالی دې ستاسو ټول مصیبتونه چې کوم دی هغه په خوشحالو کې بدل کړي او الله تعالی دې ستاسو نه هرې بیمارۍ چې ستاسو دي هغه دې ستاسو د خدای د خپل کور د منګي اوبهدارو کړي السلام علیکم وعلیکم السلام شکر الحمدلله خیر دی دا ګلاب د کوم ګلستان دی ګلاب د سید آباد پیر آباد تخبین را دی خوا سید آباد پیر آباد تخبین را دی خوا سخاکوټ طرف ته که نه دی مردان طرف ته دی خوا دی دا تخبی روډ چې کوم دی دا سید آباد پیر آباد منظرو کلي ښه دی خوا یې او بس پټۍ ته ناست یو تو اسمان هم ګړځېږي او ستاسو پروګرام او کیسه به ومورې که نه کیسه مو واورېده چې بټۍ ته هم ناستې باران ومورېږي او کیسه راته لګېدلي اوهو پروګرام اورو ډېر غټه مضمون دی تاسو سلام تاسو رسول ته سلام ډېره مننه یو جهان مننه او بټۍ ته ښه ښکلی ښه مزېدار کښېنه
کیسه دې واورېده اوس کالونه واوره ښه چې خلک څه وایي ډېره مننه یو جهان مننه ستاسو د مینې 0937 55 12 21 باندې ګورم چې بل ملګری زموږ سره څوک السلام علیکم وعلیکم السلام خوږ ورور مې څوک دی عزیز خبره کوم د تغذیه څخه څنګه عزیز ورور هرکلی راته وایو ګلابه څنګه لګي شکر الحمدلله ستاسو دعاګانې دي د خیره سره کیسه دې واورېده که نه یو کیسه نو جړای راوسته نو درې واړه کیسه دې واورېدل که نه اخري کې دله جړا درله یاره والله جي بس جړای راوسته بس په سوچ او فکر کې لاړم بس بیا اخر کې لږه خندام رانه تاسو هغه وظیفې دغه وکړه چې وظیفه راوړې خدای مو بخښي وظیفه نه وظیفه خو یې نه غوښته وی خیر راوړی خدای مو بخښه داسې خیر راوړی وظیفه یې نه غوښته ملنګای جامې یې اغوستې وي او جی زموږ رشتهګان دی هغوی ته د دوا سلام ورته کومه ولېږه ورته عادل دی عادل دی ما ته خو راورسېدل ستاسو دوا سلام ستاسو د دغه سره دی عبدالرحمن کلي زموږ د ثوابای د عبدالرحمن کلي هغوی ته زما دوا سلام ورسوئ دي ټول کلي ته که یو کس ته او شیرزاده دی شیرګل کې ښه شیرزاده شیرګل کې هغوی ته زما دوا سلام ورسوئ ډېره مننه وعلیکم السلام ټولو کسانو ته زما ستړی دوا سلام ډېره مننه جي او جهان مننه د رادیو ټولو کسانو ته سپیشل دوا سلام کوي خاطر جان صاحب جبران صاحب او ټول ملګري چې څومره هم دي ټولو ملګرو ته سلام کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته دا خوږ ورور مې څوک دی او د کوم ځای نه دی ایاز خبرې کوم محمد جان منبر کې دی ایاز د محمد اجان منبر کلي نه هرکلی راته وایو ستړي مه شي راته وایو په خیر راغلی عادل ورور ته سپیشل سلامونه په دې خوږو قصو باندې تا ته مبارکباد درکوم چې دا خوږې قصې موږ ته راوړې موږ ورته ناست ډېره مننه چې په الله ګران شي قدرمن شي هر چا ته ویل چې قصه څنګه قصه خو ته زبردسته موږ سر نه ټول قسطونه اورېدلي اوس په اخره کې سړی لږ دغه هم شي خو دا هغه وایي مینه ټول خبره نه ده وایي مینه هغه ده چې د زړه په خوښوي نه او که سر مې یو ماښام سر تور کړو بیا به دې مور په زیارتونو ګرځوي نه دا ښې مینه وه ستا خبرې نه په قبر کې یو بل اوس خو ستا خبره د ټولو مجنونان دي په ایماندارۍ دا چې صحیح مینه موږ ته پکار دی یو بل سره مینه محبت وکړو نفرتونه ختم کړو ځکه د دنیا دغه هغوی هغوی ته ښې مینه کوئ په قبر کې هم یو ځای شو بالکل دا ګوره دې نه مخکې د فرهاد شیرینۍ کیسه وه که نه چې هغه په ځنګل کې ګرځېده او شیرینۍ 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 چغې به یې والي او دا دمخان و هغوی هم په مړینې یو ځای شو دا هم په مړینې یو ځای شو ستاسو دې قصه نه به د هغه مینهوال به هم پرې راغلي چې داسې مینې هم تېرې شي داسې مینه وکړي دا ته موږ دې خلکو ته دا ښېږي چې یاره تاسو هم داسې مینه کولی شئ موږ خو ټوله د لالچ مینه ده چې څه پکې نه وي والله غازیه ته ورځم نو صحیح خبره موږ په کار کې دغه ساز کړو داسې مینه په کار ده چې قربانان په قبر کې هم یو ځای و دې ته مینه وایي بالکل بالکل صحیح خبره ده او په الله ګران شي سلام علیکم مونږ ته چاته سپیشل سلام کوم او پروګرام دې په ګل بدل د الله ټول به ژوندی ساته چې دا کیسې راځي مونږ یو امین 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 ډېره مننه په الله ګران شي ډېره مننه وعلیکم السلام ایازو د محمد اجان منبر کې الله تعالی دې ټول عمر دغسې ژوندی ساتي چې موږ ته دغسې کیسه یې کوي نو خدای خبر چې دومره کیسه یې به یو که به نه السلام علیکم وعلیکم السلام سید عادل صاحب څنګه خیر دی الحمدلله خیر خیریت ته د خیره سره شیر رحمان خبره کوم د باجوړو کلو تغذیه نه شیر رحمان د باجوړ کلي تخبیه نه باجوړو کورونو تغذیه ښه باجوړي کورونه تخبیه نه هرکلی راته وایو ستړي مه شي راته وایو خوش آمدید جی آیا نو په خیر راغلی کیسې خو یې ډېر خوند وکړو خو انجام یې ډېر افسوسناک و سر وي نو بس افسوسناک و ځکه خو مې پکې ته ټاپې کولې او ځکه خو مې راته پکې وي چې خیر راوړی خدای وبخښه او څه د دې نه پس په دا سمه کیسې نمبر د دې نه پس په اوس کتاب ګوري چې کومه کیسه یې نمبر دی مقصد یې زما سره په تاسو ته جي جبران صاحب ته او خاطر جان ته دوا سلام دي وعلیکم السلام یو نړۍ مننه ستاسو د مینې ډېره مننه جي 0937 55 12 21 باندې ګورم چې زموږ سره بل مینهوال څوک السلام علیکم السلام علیکم عادل صاحب وعلیکم السلام دا خوږ اواز د چا دی او د کوم کلي نه دی زه د میر زمان مې مزدور آباد د مانیکو نه
هرکلی راته وایو ستړي مشي راته وایو په خیر راغلې دا ملیکونه او خدای مبارک دره مړه هم تل ډاکټر صاحب نه وزګارېږي نو تاسو مونږ دا کیسه راته کومه نه دا کیسه راته کومه نه کیسې خو مو واورېده خو تا په جواز غلط وکړو که نه یار څنګه اواز مې غلط وکړو مړه دا دې ته پکار وظیفه راوړې سره د انګوري وچه منخلي بس هغه تاسو هغه کسر پوره کړه که نه وظیفه نه وه وظیفه نه خیر یې غوښته خیر نو بس ته ډاکټر صاحب نه وزګارېږي مونږ د پروګرام له چرته نه دي نو انشاءالله راځو به که خیر دا خو زموږ خپل وطن دی خپل کلی دی راځو به د خیره سره ستاسو سره به راځو انشاءالله دا به ستاسو لپاره مونږ دعا کوو جبران بھائی خاطر بھائی ته سلام کوه ډېره مننه جی وعلیکم السلام او ته ستاسو سلامونه ورسېدل دا ملیکونه ډېر خوږې خبرې ورو کړي وګورم به چې بل ملګری زموږ سره څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام بجان څنګه خیر الحمدلله خیر دی دا خوږ ورور مې څوک دی او د کومې باغچې دی دا به تاسو خبرې کوم نه منګوري بجان څوک جی بغزاده برساته منګوري بغزاده د بره منګوري سوات نه جی جی او جو سوات منګوري ماباد رحیم آباد خمه که کوزه بازار یا بره بازار ده جی جی ښه ښه هرکلی راته وایو ډېر لرې نه دی یاد کړي الله دې خوشاله کړه الله دې ژوندونه کړي تاسو ته یو وعلیکم السلام وایم په ټولو په خاطر جان باندې باندې او په ټولو په تاریخ ځانو سره تاسو ته یو ټپه ډالۍ کوم بیا به ستاسو سلامونه ورته ور ورسوم جی جی الله دې ژوندونه کړي مهرباني کوي ته چې د پورې چپ نه ګورې ما نه پکار دی چې سرتوره ودرېږم ورو زموږ سره ډېر لرې نه دغه ټپه مې دې ته ډالۍ کړه ځکه چې ډېر لرې د منګورې نه موږ ته ټلیفون کړو او ډېر لرې نه السلام علیکم سلام علیکم جی وعلیکم السلام خوږ ورور مې څوک دی ګاډي به مې رافیا خبره کوم ډېر ښکلې کیسه پروګرام دا ګاړ کوم بابا جی د کوم ځای خبرې کوئ جی ګاډي به مې رافیا ښه ښه ګاډي بابا نه میرافشاه هرکلی راته وایو غلامه هرکلی ډېر مزیدار پروګرام ډېر ښکلی راغلی ډېر ښکلې کیسه ده ادب خان عبدالخانۍ ادب خان عبدالخانۍ کیسه خو ختمه شوه د خیره سره ډېر ښکلی پروګرام دی بالکل روغ عالم په دې خبره څه پوهېږي چې عاشق شي د هغه زړګی دردېږي جی ډېره مننه چاته دوا سلام لیږي جی ښه ډېر ښکلی مزیدار پروګرام دی زما ډېر خوښه ده ثوابیه ګان زما ډېره خوښه ده پکې بیا پیش کړي کومه ده ثوابی زما ښکلې صحیح ده لګوم نه ده ښه خو مې لګولې وه او بیا ګورم که چېرته موقع مې وشول بیا به یې ته ولګوم صحیح ده صحیح ډېره مننه جي دا ورور وایي چې موږ سره ثوابی هغه سندره ولګوله ثوابی هغه سندره داسې وه چې څنګه وه وایي په مړو سترګو چې وګوري نو ډېر مې خرابوي دا ښکلي د ثوابی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو نثار محمد خبرې کوم د الو قاسمینه نثار محمد صاحب ستړي مشي درته وایو جي الله پاک دې حساب به کتاب وبه الله پاک دې ژوندی راځي راکې ته راته راوړي امین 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 کیسه ټوله واورېده که نه خبره پرې خو هم تاسو کال کړی و زما په خیال جی کال په اولمپیکو کې کړی و جی ټوله به واورېده بس اړومبري کې کال وکړه اخره کال وکړه بس د منځ دا کیسه خو بیا الرډي تاسو واورېده کیسه مو واورېده ډېره مزه یې وکړه ډېره مننه جي او جهان مننه چاته دوا سلام لیږي دوا سلام هم لېږم د خاطر جان صاحب ته او جبران صاحب ته یو که دغه منتظر هغه دغه دې راته هغه ته ډېر مزه به وکړي مور مې ویل بچې ناوخته ګرځېده پرېږده څوک به دې مړ کي داسې دغه یې وه صحیح ده زه انشاءالله ګورم که خیري ښه را پیدا کوم یې چېرته دا صحیح ده ډېره مننه یو جهان مننه ورور وایي چې موږ د دغه سندره ولګوه مخکې ورور وایي چې دا ښکلي او د ثوابی راته ولګوه او دې پر زمونږ هغه خور او بل روډ چې کوم ممتاز باچا هغه وایي چې دا پېښور هغه راته ولګوه زه ګورو که نه چې بل ملګری څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام دا بعضې مینهوالو راتلل سوي سم د لیوانو هغه خوب د راتلو سره بیا تښتېدلي 0937551221 یعنی 551221 السلام علیکم السلام علیکم سعید بھائی وعلیکم السلام هرکلی راته وایو خوره عزتمن شیرورجانه پښتنه خبرې کوم خدیجه خور هرکلی راته وایو ستړي مشي راته وایو کیسه مو واورېده که نه
کوم وخت د عزتمن شګر خپل کیسه روزانه جی استاد هم په ډیر مزیدار وکنه جی د خیر راوړي مننه جی خیر راوړي خدای وبخښه روزانه د کیسه ته خو دوه د ډیر تر پاتې دمه اخر سره را پاسې روزانه ما دغه کیسه په پکرا نه وړي دچا نمرود حاج محمد خان ان شاء الله اراده مشته ورته خاطر جان ته سلام جبران دیتا ټول ورو ته تاسو سپیشل سلام وعلیکم السلام زما طرف سپیشل وعلیکم سلام 0937551221 دغه شان غوښتنې کوي د کیسو موږ ته پته لګي چې زمونږ مینوالو هم کیسه په خوا اوریدلې السلام علیکم السلام علیکم د خپل ریډیو د لږ ور سایډ ته شه هلو د خپل ریډیو आवाज د لږ په مزه کا هلو اوس صحیح شکر دغه شان ګوره چې کله کال کوي د خپل ریډیو आवाज چې کوم نه غلک شان په مزه کوي دا خانتي ته دغه کې دا کیسه چې کومه دا به تاسو دوباره پرې کله نشر کوئ دا خو دوباره نه نشر کوو بس خبره و ختمه شوه یاره دې کلي خو ډېر د اتفاق موږ واورېدو موږ چې دا موږ واورو موږ اوس ریډیو چالو کړو جی بیا به دوباره څه چارج کوي نو انشاءالله کوشش کوو چې بیا بلې هفتې نه چې کوم نوې کیسه راوړو که نه هغه نوې بیا واوره خیر دی ښه دی ښه موږ د دې په دغې ځکه ډېر دغه فرمایشونه راغله نو او که نه ډېره ښکلې کیسه وه ادم خان او درخانه یې کیسه وه ښه دی ښه او د دې نه مخکې د فرهاد شیرینه یې کیسه وه صحیح ډېره مننه جي یو جهان مننه ورور وایي چې دا کیسه به بیا کله نشر کېږي د کیسه به بیا د اتوار په ورځ او د پیر په شپه د 11 بجو نه تر 12 بجو پورې انشاءالله تعالی چې بیا نشر کېږي یو کال بل واخلو السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه یې وروره ښه طبیعت دی ښه دی د کوم ځای نه خبرې کوي او څوک خبرې کوي زه تخبینه پیر محمد خان کلینا تخبینه پیر محمد خان کلینا هر کلی راته وایو جي یار مونږ د ګلپاڼې په اواز یو غزل راته ولګوئ کوم یو غزل دا نوې غزل یې ویو تاسو راته سرنامه ووایي د هغې په طرز کې څنګه دی هلو حاجی 0937551221 السلام علیکم 0937551221 باندې ګورم چې زموږ سره کالر څوک دی السلام علیکم الحمدلله خیر خیریت دی د خیره سره خو ګرور مې څوک دی زه عظیم خان کاټلنګ منور خان باندې نه خبرې کوم چې تاسو پروګرام خو نو ډېر مزیدار و دي او نوې دغه نه پکې خبر شوم چې دا قبرونه پاکوري دي که نه چې جی بالکل مصري باندې کې زړې بیرې سره نوې اضافه وشو دي جی په برکت سره دي ها او په دې ډېر خوشاله یم ډېره مهرباني دي ډېره مننه یو جهان مننه قبرونو پته به راته بیا ووایم خیر دی که تلی شي وله که نه ورشه وله زړه بیرې د زړې وګوره ورته د زړې بیرې لاندې او د مصري باندې د پاسه او د بیرې په کناره د سیند په غاړه ډېره مهرباني موږ ته په دې ته نږدې یو خو لکه مطلب چې د قبرونو پته راته نه وه باندې کانه واورېدل زه انشاءالله زه به ولکه خیري ښه انشاءالله ډېره مهرباني انشاءالله ډېره مننه یو جهان مننه 0937551221 باندې اخري کالر راړم او بیا د نه به غواړم اجازت 0937551221 او ګورم چې اخري کالر څوک دی السلام علیکم هلو هلو د زړې بیرې لاندې او د مصري باندې د پاسه د بیرې په کناره د سیند په غاړه قبرونه دي السلام علیکم الحمدلله خیر خیریت ته خور مې څوک ته او د کم کلي نه ده ځه 0937551221 باندې آخري کالر السلام علیکم هلو ګرانو قدرمنو لیدونکو هغه غړي هغه ساعتونه هغه وختونه هغه لمحې په سر ولاړې دي کوم چې به زموږ او ستاسو عارضي بېلتون راولي که ژوند مفا وکړه ساګانو بې وفایي ونه کړه نو انشاءالله تعالی د بلې اونۍ کې به انشاءالله
د اتوار په ورځ او د پیر په شپه باندې به ستاسو کوربه سید عادل یو وارې بیا حاضرېږي تر هغه دمه پورې که د خولې نه مې څه داسې خبره وتلې وي چې ستاسو خاطرې بدلې شوې وي ستاسو زړه ته پې سزا رسېدلې وي د هغې دپاره غواړم د زړه له کومې نه ستاسو نه بخښنه کوم ډېره زیاته مننه چې دا یوه ګنټه مو زموږ د کیسه واورېده او ډېر زیات مشکور یم د هغه مینهوالو کومو چې زموږ خپرونې ته د ښکلا او ځلا ستوري راوبخل موږ ته د خپلې موجودګۍ احساس راکړو موږ سره خپله مینه خپل محبتونه د ټلیفون په لار باندې شریک کړل د هغوی یو جهان مننه او د هغه مینهوالو هم د زړه له کومې نه مننه کوم کوم مینهوال چې زموږ سره د فیسبوک په پاڼه باندې راغلل د وطن رادیو FM 90.8 اپیشل پیج باندې راغلل او موږ سره خپله مینه خپل محبتونه شریک کړل او د هغه مینهوالو هم د زړه له کومې نه مننه کوم کوم مینهوالو چې زموږ خپرونه ډېر په خاموشۍ سره واورېده یعنې په زړه کې خوښه کړه موږ سره د خپلې مینې د اظهار ژبه ګونګۍ وساتله د هغوی هم یو جهان مننه په تلو تلو کې د ریډیو وطن FM 90.8 د ټول منیجمنټ د ټول سټاف د ټولو همکارو د ټولو قربانو خصوصا د سټیشن منیجر محبوب جبران صاحب او د پروډیوسر خاطر جان صاحب او د هغه سره د ټول تکنیکي چارو چې څومره واکمنان دي د هغه ټولو یو جهان مننه چې په خپلو صلاحیتونو باندې زموږ غږ ستاسو تر غوږونو پورې درورسوو د هغه ټولو یو جهان مننه په تلو تلو کې دغه نور کله په شان زاړه درخواستونه پیغام متذکر یم چې پیغام خو ډېر لوی خلک ورکوي او زه خو ستاسو د خپو خاورې یم ډېر خپلو بچو له په لاسو کې قلم او کتاب وله ورکوي د هغوی د لاسو نه نشه یي څیزونه ټوپکې تماچې داتې واخلئ او په لاسو کې وله یو روښانه مستقبل په شکل کې قلم او کتاب وله ورکوي دویم عاجزانه درخواست چې پښتو وایئ پښتو لیکئ پښتو لولئ او پښتو کوئ هم الله دې بیا راوله یاره الله دې بیا راوله یاره ماشوم زړګی مې درپسې ژړا کوي نه او چې رخصت اخلې منګل راکه چې رخصت اخلې منګل راکه چې پناه کېږي مخ راواړوه مینه او دا ته چې ځې اخر به لاړ شي دا ته چې ځې اخر به لاړ شي ما ته ګړی په ګړی مه وایه چې زما ګرانو قدرمنو اورېدونکو په دې پرېږده باندې خپل غزل سره زړه مې خوږېږي د زړه سر له لږ نظر ماتوم په وینو سور د پېښور له لږ نظر ماتوم پرېږده باندې خپل غزل سره او په دې باندې خپل کوربه سید عادل له د عباسي سبزي صاحب د یو شعر سره ورکړئ اجازت چې د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي چېرته هم چې ښه د بادو شر بریرو سي کور مو ودان شپه مو په خیر